مونږه جلیل کباب درازو او هغه کوم منیجر دا غوښتل مونږه کیسه هکاو چې کوم کوم کانه پکې ملایويږي نو ملګرو راځي نو سره تاسو سره السلام علیکم وعلیکم السلام یہ ہمارے ساتھ جلیل کباب کا منیجر ہے تقریباً 14 سال سے یہاں پہ جلیل ریسٹورنٹ میں مینجمنٹ میرے پاس ہے تو ہمارا یہاں پہ یہ ہے کہ جلیل کی جو اسپیشلٹی ہے وہ چکلی کباب ہے بہت اچھے لوگ آتے ہیں مطلب اس کی نفاست کے ساتھ میں مطلب صفا ستھری چیز ہم بیچتے ہیں تو مارکیٹ سے مطلب ہٹ کے ہم مطلب ہمارا جو جتنا بھی کام ہے وہ ہے تو اسپیشلٹی ہمارے تو چکلی کباب ہیں تو مطلب سال کے 12 مہینے چلتے ہیں اور خاص کر سردیوں میں جو ہے مطلب ہمارا جو سیزن ہوتا ہے سردیوں کا اس میں ہمارا مطلب اچھا ہوتا ہے بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں دبئی سے مطلب دبئی تک ہم لوگ یہ پارسل کر کے بھیجتے ہیں کباب اسلام آباد اپنے لوکل جو سٹیز ہیں اس میں تو بھیجتے ہی بھیجتے ہیں تو باقی ہمارے پاس کھانے تو بہت زیادہ ہیں پاکستانی چائنیز مطلب کسٹمر کی ڈیمانڈ کے اوپر ہم بناتے ہیں دا ملګرو کباب دی وګورئ دا ملګری تیارای او ډېر پوری کباب دی او موږ په خوړل ډېر خوند یو جلیل کباب وکړلم نو ډېر مزه وکړه ډېره مزه وکړه نو لالی خان بھائی ٹھیک وو نو ډېر شکریہ ډېره مننه مطلب ٹھیک ملو سره ښه خبره نه دا سې ډېر نمبر راځي اورې چې وخت کې وو هم دې په دې باندې سر دی ډېر ټینو وخت کې راځي او ټینو نمبر کوم یو خبر نه خپل دې مزه وکړه ډېره مزه وکړه حبیب بھائی دسو پکې څه خبره وکړه بس مزه وکړه چکر ہم فائنلی خوراک ہم خوان دیو
او یو داسې ناشنا داسې یو پولې باندې څو ټکي ورته بیان کړو مطلب شعر ورته بیان یا بل داسې څو لاندې څه چیز ته ورته شعر ورته مې شعر شعر او یو پولې شعر یا ملګرو پرې کې ملګرو مطلب یو یو پولې شعر پکې ملګرو ملګرو ریلیټډ وای دا یو څو یاران کنه یو بیا باندې زما ژوند خدا څو خواږه یاران یو داسې او بل وای راشه کنه بیا یوازې شویم اندل کستا یوازې شویم شته دلته بلا خلق بلا کسی زه پکې ولا یوازې شویم او خدای شړک باران دې خو را ولا ولیم د بیدیا یوازې شویم او بنګ لري کنه خمار اخیسته یم ډکه پیاله را یوازې شویم او مخکې به مې هسې ویل یوازې یم خو په رښتیا یوازې شویم ډېر زبردست. اوکې السلام علیکم بیا ملاقات کیږي. Hola, vamos.